په هم څه په که احیانا د حکومت یا پخپله د اشرف غنی تحلیل دای چې د سولې په راتلو کې نو خو یوه نتیجه دا ده چې زه به نه یمه په واک کې، نو بیا خو به دا د سبوتاژ عمل ادامه لري. لیکن د سولې کوم بهیر شروع شوی دی، مثلا دغه د قطر مذاکرات دي، دغې نه مخکې مسکو کې وشول، دغه بهیر به نو د دغې سبوتاژ په لاس کې ګروي او که نه هغه بهیر به په مخ ځي. ستاسو ارزیابي څنګه ده؟ زه فکر کوم چې دا د مسکو ناسته دا ډېره ښه یو دغه وه پایله وه، شروع وه دپاره دی چې دی کې هم قرباني وه، هم رسک و، هم قاطع تصمیم و. که هلته په تذبذب باندې عمل شوی نو د مسکو غونډه نه کېدله، د دې په وړاندې ډېر تعدیدات و تاسو پوهېږئ. اما آخر کې قاطعانه عمل وشو او یو ولسي عمل وشو، تاسو ولیدل چې دا ترسره هم شوه او ډېرې ښې نتایج هم درلوده. اوس په دې رابطه هم زما دغه دا دی چې دا نن په سبا دا د سولې پروګرام ځنډول دا د ملت په ګټه نه دی، په ضرر دی. ملت څنګه چې دوستان وویل هره ورځ قرباني ورکوي او عام ولس قرباني کېږي، عام ولس وژل کېږي، د عام ولس کور ورانېږي. دا ټول زموږ اولاد دی، اب کا پلو دي کدې پلو دي، زموږ اولاد دی. دا ولې وژل کېږي؟ دا یو څوک بېرته موږ ته راکوی شي او هر کور چې ورانېږي زموږ مشترک د ټولو کور دی، د افغانانو کور دی. نو زما دغه دا دی چې دا سیاسیین باید په دې رابطه باندې قاطعانه متحدانه عمل وکړي او نور دا موقع د حکومت ته ورنه کړي چې دوی دا پروسه نن په سبا باندې سبوتاژ کړي. دا نن په سبا دا خپله دا خیانت دی د ملي منفعت سره. ما تاسو ته وویل چې سوله نن ملي منفعت دی او د ملي منفعت ځنډول ولې د دې د مخنیوی په کار دی. په کلکه باید مخنیوی وشوی شي او نور موقع ورنه کړل شي. که هر څوک دې ته موقع ورکړي، په قتل د دغه ځوانانو کې د دواړو طرفو هغه شامل دی او د افغانستان د کورونو په ورانولو کې شامل دی. دا ګناه باید هیڅوک په اړه باندې ونه کړي. زه یوه خبره خپله دغه کوم که ستاسو فکر څو موده مخکې ګومان کوم دا تېره هفته کې و چې کرزي صاحب وویله چې دا یو ملي منفعت دی او د دې ځنډول د دې دغه کول دا دا د ملت سره جفا ده، جرم دی، ګناه ده. نو موږ ولې دا ګناه مرتکب شو؟ د څه دپاره، د چا دپاره؟ او تر څو بهتره ده چې قاطعانه تصمیم ونیول شي او ده ته یو یو التیماتیوم ورکړل شي چې دغه نه وخت لري، یا یو ساعت، یا دوه ساعت، یا یو ورځ، یا دوه ورځې. خپل دغه ټاکي استازي وټاکه چې جز د دې ملي حیات لاړ شي، طالب هم ورسره کښېني چې موږ یو نتیجې ته ورسېږو چې هغه افغانستان شمول نتیجه وي او افغانان په خپل ځای ویني، دا پروسه هم یو ملي شکل پیدا کړي. کنی دا پروسه تطبیق کېږي منتهای هغه شکل باندې چې ضرور ده. زما پوښتنه دا ده، بخښنه غواړم ستاسو خبره مې ونیوله. اوس ټول یعنی یو عمومي تحلیل داسې دی چې حکومت سبوتاژ کوي، حکومت د دې پروسې مخه نیسي. نو ولې موږ یعنی مجموعاً ملت په توګه ټول دغه خواوې چې د سولې په دغه بهیر کې شاملې دي، ولې حکومت ته موږ دا وخت ورکو چې دا سبوتاژ وکړي؟ یعنی موږ په دې باندې ټینګار کوو چې دا حکومت پکې شامل شي، خو په زور حکومت ته دا وخت ورکوو چې سبوتاژ وکړي کنه؟ زما خبره هم ده، ستا سره زه موافق یم. دا چې حکومت ته موږ وخت ورکو، په حقیقت کې په ګناه کې شاملېږو. کومه ګناه کې؟ په هغه ګناه کې چې په ورځ د ورځې په سلاو ځوانان وژل کېږي. دا دې عظیمه ګناه چیرته ده؟ هغه چې کورونه ورانېږي، د دې عظیمه ګناه چیرې ده؟ هغه چې یو ملي حرکت زموږ ځنډېږي، یو ملي منفعت هم متاثر کېږي، د دې نه نو عظیمه ګناه چیرته ده؟ زه فکر کوم چې ذاتي باید دا ګناه موږ د نورو دپاره په خپله غاړه باندې وانخلو او خپله عمل وکړو او ټول قاطعانه عمل وکړو. زما یقین ده چې حکومت دې ته مجبوره کېږي چې بالاخره خپل استازي معرفي کړي او دا پروسه د خیر سره هماغسې چې پیشبیني کېږي هم منطقوي بین المللي دغه توافق لري، هم ملي توافق لري. او زه وایم چې دا د خدای یو فضل دی، د خدای فضل و کرم دی.
او د دې باید موږ استقبال کو د دې شکرانه وکړو چې هغه دغه چې پرون روانو په منطقوي او په دغه شکل باندې چې په افغانستان کې نیابتي جنگو ته لمنه وهل کېدله او هر یو په افغانستان کې نظامی حضور خپل پیاوړی کړ نن اوس هغه ټول په دې کې دي چې افغانستان کې څنګه سوله راشي دا د خدای فضل کرم دی د دې نه باید موږ استقبال وکړو ډېر د افسوس نه دی پوهان صاحب چې دغسې یو فرصت که برابرېږي په رښتیا هم چې د سیمې هېوادونه امریکا که د هر لوبې په خاطر وي او که د شکست په خاطر وي فضا دغې ته زمینه مساعدېږي چې موږ د سولې خواته لاړ شو او موږ د قدرت یا چوکۍ په خاطر باندې د جنګ ادامه په طرف ځو دا ډېر هغه خلیزات چې کوم پیغور ورکړی وو نو هغه پیغور درست دی که نه یا هم د خلیزات پیغور درست دی هم روبین چې څو موده مخکې ټویټ کړی و چې هغه ویلي چې پرون د افغانستان کې چې دا تخریب موږ کوو او دا وژنه کېدله او نظامی دغه و هغه استقبالېده هغه مداخله نه وه هلته ملي حاکمیت د افغانستان مطرح نه و نن چې سوله ده او د سولې خبره کېږي سوله غواړو نو د افغانستان ملي حاکمیت مطرح کېږي دا خپله ډېر لوی تانه ده چې موږ د افغانستان ښو ته بد وایو او د افغانستان بد استقبال کوو نو پرون دې د مور دغه بم تاییده و او ویلی چې دا د پلار بم هم زما په کور باندې واچوه نن چې سوله راځي او د سولې مقابل کې ودرېږي بیا نو وایسرای دی بیا وایسرای دی مور بم چې استعمالوو وایسرای نه و خو که د سولې خبره کېږي بیا نو وایسرای دی اخر صاحب مخکې تاسو ویلي چې حکومت څه نشي کولی ځکه طالب او امریکا سره توافق ته رسېږي او که دا نور لیکن حکومت خو یو څه کولی شي تخریب کولی شي بالاخره حکومت دی اوس مثلا دغه د سولې عالي شورا په نوم باندې یو مشورتي جرګه یو روانه ده د سولې مشورتي جرګه په دې کې څه رقم کسان چې راټول کېږي زه چې څومره اطلاعات لرم او تاسو ټول یې لرئ مګر د ښځو ملي کنفرانس چې یا د ځوانانو دغه رقم کسان چې راټولېږي او غږونه مخالف غږونه په مختلفو عنوانونو پورته کېږي نو دا خو یو مخنیوی دی ممانعت دی که نه نو زما سوال دا دی چې څه وشي باید یعنې د دغې کارونو مخنیوی باید څنګه وکړو ځکه صاحب د سولې مشورتي جرګه تاسو خبره چې باید ډېر پخوا جوړه شوې وای دا څو ورځې غونډې ده زما برداشت دا ده چې د دې په غونډو کې د امریکایانو نقش ده هغوی په حکومت فشار راوړه چې دا کار مه کوي دا استنباد یا برداشت هم چې حکومت غواړي چې د سولې مشورتي جرګې په نوم باندې د دې حکومت عمر دا وغځوي تاسو خبره چې په جوازه کې د دې حکومت عمر ختمیږي نو د سولې مشورتي په نوم جرګه راغوښته کېده او کسان به د ټکت راځم دغه دا اټکل چې په دې کې به د حکومت خوښې کسان وي یو واره به پکې څوک راپورته شي چې ورور انتخابات نه کېږي د دې ولسي جرګې انتخابات ختم نه ده امنیت نشته دا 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 همدغه حکومت دوه کلونه نور مغځېږي باندې د تیر حکومت په نوم باندې بیا به څوک مخه ونیسي خو امریکایان او نړیوال ټولن افغانان دې ټیک ته متوجه دي هغې په حکومت باندې ما برداشت ده چې فشار راوړل چې نه جرګه مرګه دې پرېږده د سولې په پروسه سره ملګرې شه اوس چې کار پرې روان ده نو د قطر ناسته په قوي ګوم باندې ما برداشت ده چې په دې کې به افغانان د سره وړنې سره راځي بیا حکومت دغه د مخمسې په حالت کې یا دغه زلته چې ناسته چې وي دا کارونه ممکن ونه کوي کې فایده نه کوي یعنی تاسو ویوی که پا قطر که یو خا نتیجه تا ورسیگی او قال پا بریالی توب اغا غنده سر تا ورسیگی نو دو سول در مشورتی جرگه شده دا که حکومت پا که هر سو که دونا زیب مونی نیسی کمرنگی باشی بیرنگ باشی دا دی خیلی پا نوم بانی زین کسان اغا تراوسته د څنګه دوست خدو ته پیسې ورکوم هغه سړک ته راوسته د ځوانانو په نوم باندې د ځینو کسانو چې هغه بې تجربې دي یا حکومت تطمیع کړي وي یا د هغوی اذهان غافل کړي وي یا کاذب ذهنیت ورکړي وو د دوی راوسته دا ځکه فایده نه کوي
چې یو خو د افغانانو عام ذهنیت سونه غواړي بیا دیموکراسي زمونږ دمته ظاهرا د امریکا د دیموکراسي د امریکایانو سوغه ده دا مزارې دا سره تر وسته د دوی دپاره ښه وه امریکایان خپله وستونه غواړي عام افغانان یې غواړي نو دا خبرو باندې افغانان په دې امریکایان پوهېږي په دې افغانانو پوهېږي چې دا د حکومت تجربې دي د حکومت کارونه دي نو ځکه به ډېره ګټه ونه کړي تاسو خبر وړاندې وکړه چې ولس د دوی د حکومت د دې کړنو په وړاندې به چپ بد پاتې نه شي یا چپ ده ګورې د تاسو نمونه وایم ما وویل چې تېره ورځ کردي صاحب د حکومت یو نمنده سره خبرې کولې او ځینې خبرې ګڼل اندرې بي بیا کردي صاحب ورته وویل د نمنده ته چې ګورې مشران نه پوه کړي چې زه په هېڅ ترتیب نه د موقت حکومت ته کاندید یم او نو په حکومت کې کوم د مرکه کې به وکړه دا نه مخه د خبره کړه نو کوم مقام د نو وزارت نه چشته د خبره کړه چې حتی د بغل عمر په وانته کې نو ځفنه جوړ کوم خو دا ورته ویل چې په هر قیمت کې کیسونه د پر به کار کوم زه نو غواړم چې د کرل صاحب وایم دوی وکړم یا غد ته برات ورکم د بډیر کیسو کې شریک د دې نظام او د دې د بنسټ دی خدای خو دا کار د ستاینه وړ ده دا په دې معنا چې ونګس چبد دې پاتې کرل صاحب د مونږ د حکومت اختیار ورکی چې په هر قیمت باندې څنګه د پر کار کوم د مسکو کې د سفر تر حکومت مخنف وو او تاسو وکړه چې 15% د دې نظام ستون فقرات مشرانو که هغه کسان چې د نظام جوړ کړو د مسکو کې ګډون وکړو اوس مرځ د مخالفت سره سره لاړ د حکومت مخالفت سره سره د حکومت اهمیت ورنک اوس حکومت په دې پیهیږي چې کله د دې پر د دې پر همکاري هم نه کوم یو خو د امریکایان فشار باندې ده د وخت فشار باندې ده او زه نورم تجربه کیږم نو دغه هڅه ورته کړم دغه یا د سبوتاج چې ده خو دې باندې هم دغه څه ده خپل مخالفت نه کوي لکه خو په شان خو خپل مخالفت کوو مختلف نومونه باندې انتخابات کوم اول انتخابات مهم دي فلانه کار مهم دي دا کار مهم دي لیکن اوس مثلا د سیاسي دغه رقم کارونه کوي چې یو سیاسي ګوند مخالفت کوي یو بل شخصیت مخالفت کوي یو دغه رقم سبوتاج دغه رقم کارونه کوي دا کار خو شو مخالفت نکوي دا کار خو شو بل ځای کوي د بل چا په وګړو ټوپ دي ام دا کار خو شو تاسو تیر پر کې وکړه ته تاسو کله جهادي جهت منسوب سره راوستي وي هغه دې نومونه نه اخلم هغه کسان چې تصور نه کوي چې د جهاد رهبران ځان ګډمغې مخنفت کوي او ته د امریکایانو خبر ورته پیغام ورته ورته چې ورته ویل چې تاسو د شدان ورته نه یاستئ تاسو په کول کې هغه د نمبر کې تاسو کول زخمي نه درته خود به تاسو د څنګه مخنفت کوي دا خبره مرته کړو چې پرمانه پیسې باندې کړي د خپل پردي پیسې پرو نرو پیدا کړي دي تاسو چې څنګه سره مخنفت نه کوي بکی دا خو د امریکا اختیار ورته او دوی په دې پیږي چې د افغانستان کې د جګړې مهم ارخ امریکا ده ک د څنګه زاد دي خبر نو ورسته حکومت مجبور څه چې دغه سي ټیم باندې کار کوي دغه سي ځینې کسان صحنې ته روان دي کی اوس د جهاد مشران پیږي چې هغه څوک چې د دې نظام تر شا ده د دې نظام حمایت کوي چې هغه به امریکایان دوی څنګه غواړي موږ هر څه وکړو نه دیموکراسي چنګي نه زور دلیل هغه منطق چې اشرف غنی د هغه په هغه اساس باندې دا مخالفت کوي یا سبوتاج کوي هغه دې څه کله ک په اصلاح نتیجهګیری مطلق دې چې دې اتم نشي کولای او اتس شی نتیجه نه لري د کار نو بیا هغه منطق څه دی چې دې د مخالفت کوي یا سبوتاج کوي یا بل څه کوي ځکه د حمید بابا یو بیت و بر رنیر د خو اجبار هغه دغه مفهوم درته وایم اغه مرغه چې په مری چړ راکاږي نو اما وکم د بچره سترپکی و هي او د خوست حکومت د اشرف غنی دی هر خوندونه د مزیوونه دی خدای لپاره خیر سب ولې د قسم قیسه کو ک افغانستان ته سول راځي نو دا د چاړې په معنا د چې د په مری راکاګل کیږي دوی دغه د ځان د پر تعبیروي دوی په یوه چې کستون راځي د ما اقتدار په دمنځ دي زبه جمهور رئیس نیم زبه د امنیت شورا رئیس نیم زبه وزیر نیم دوی شخصي اقتدار په دوی برداشت داده
زما برداشت به ده چې نه د هر څه به ځای دي په څومره کې د هر افغان ګټه د همدوی ګټه پکې ده د همدوی حیثیت به خوندي کېږي د دوی شخصیت به خوندي کېږي آینده یې خوندي کېږي نوم یې ښه کېږي نو دوی دغسې فکر کوي چې دا څومره راځي د زموږ اقتدار سره زموږ د راځي څومره کوی شي مخنفتي وکړه خو زما برداشت دا ده چې دوی به بالاخره اوس د نن پیشرفتونه یو څو مدارونکي دي امید ده چې دوی به نورو په حقیقتونو باندې پوه شي او د دې پروسې سره به په تمامه همکاري وکړي خدای دې وکړي چې همکاري وشي اتمر صاحب همکاري وشي دا خو ښه خبره ده لیکن د سولې بهیر پخوا کې یو بل خبره هم جریان لري په ترتیب باندې د ده د مشروعیت خبره ده د پاتې کېدو خبره ده جوزا دغه دی را روانه ده دغه بیخي لږ وخت ورته پاتې دی جوزا نه وروسته د اساسي قانون په اول د جوزا نه کنه یعنې د ثور نه وروسته اول د سر د اول د جوزا نه دی باید رئیس جمهور نه وي لیکن د لپاره هیڅ کار نه دی روان ده ته خو یو ترتیبات لازم دي د لپاره خو یو آمادګي مخکې لازمه ده چې جوزا راشي د هغې نه وروسته به بیڅ کېږي نو په کار نه ده سیاسي ګوندونه ډلې تنظیمونه د کاندیدانو پورې دا د سولې په اړه چې کوم فعالیتونه او کارونه کیږي دا هغه په خوا کې په دې هم فکر وکړي چې مخکې دې نه چې اول د جوزا رسېږي د دې سړي غم وکړي تاسې وګورئ صاحب قانون اساسي کې دا لیکل شوي دي چې د حکومت وخت د 15 کالو په پوره کېدو سره په اول د جوزا کې ختمیږي پینزم کار بلی پینزم کار اول دی کار آقا سالور کار پوره کی او پینزم کار اول دی جوزا کی او حکومت مکلف ده چه شپیته و رزی بخ که انتخابات تر سره کی خلکو چرای ور کرده دیو لیمیت مدت دی پاره رای ور کرده نه دی خلکو رای دی پینزم کارو دی پاره ده اوز که دولت د اول د جوزا ده ځان ټینګوي په دې چې تر څو چې انتخابات کېږي دا مسؤلیت هم دولت ته ګرځي چې ولې ولې پرېږدو زما سوال دا دی د ده یعنې که د حکومتونو اختیار ته پرېښودل شي خو نو طبعا څومره چې ممکنه ده خپل واک ته به ادامه ورکړي غځی بیا زما مطلب دا دی چې ولې پرېښودل شي او بیا چې موږ داسې یو حساسه مرحله کې چې یوې خوانه د سولې خبره روانه ده د بلې خوانه د مشروعیت خبره د سوال لاندې ده نو په داسې وخت کې خو باید اجازه ور نه کړل شي که نه یعنې سر د اوس نه دا ګوندونه ډلې باید په دې باندې کښېني او د افغانستان او یو حل لاره ورته پیدا کړي که نه چې ده سره څه کوي او دغه خبرې خو اختاروره ولسمشر ته ورکړل شوي دي مخکې اوس هم خلک دا خبره کوي چې اوس ګوري تاسې خپله چې دغه خپله حکومت په لاسي توګه دغه وطن باران ته بیایي کله چې اول د جوزا کې پوره کېږي د حکومت وخت د دوی الټرنیټیو څه شی دی بلاخره خپل حکومت هم باید غم وخوري که نه زه هم دغه شی وایم چې اوس دوی د خلکو دپاره څه ځواب ورکوي یعنی دوی باید همدا اوس دا په یو تفاهم سره خلکو سره مشوره وکړي ګناه خو د دوی دی ګورئ ځواک صاحب دغسې یو طویل وریز حکومت چې امریکا ورسره دی نړیواله ورسره دی په میلیاردو پیسې هم دوی ته راغلل دوی دغه مدیریت په دې 15 کالو کې ونه شو کولی چې هغه انتخابات وکړي دا پارلماني انتخابات وګورئ د دې نتیجه وګورئ نو تاسې څه توقع کوئ چې د ریاست جمهوری انتخابات به د دې نه ډېر شفاف یا ډېر بد څه ورته وایي په سیستم برابري یقینا چې نه دی دا یو بل بحران دی چې وطن دې ته ورځي اوس هم د نظام دپاره د دولت دپاره او د ولسمشر دپاره یو فرصت شته دی چې یو میاشت یا یو نیم میاشت په دې برخه کې د خلکو خبرې د احزابو خبرې د دولت او د خلکو ترمنځ دغه رابطه ټینګ کړي او خلکو نه پوښتنه وکړي دا خو د دې خپله خوښه نه ده چې وایي چې زه تر څو چې بل رئیس جمهور راړي شي زه رئیس جمهور یم خلک به یې ورسره ونه مني خلک به اعتراضونه کوي سیاسي عذاب به اعتراضونه کوي نور کسان به اعتراض کوي په دې باندې دا خپله یو ډوه
نظام تهدیدی یعنی اول د جوزان روسته د پات کې دل خود په خود د نظام تهدید دی یقینا هم د نظام تهدید دی هم غیر قانونی دی اوس یو دا خبره ده چې کټول لس په دې توافق چې دا یو استثنایی حالت دی او موږ دا منو دغه استثنایی حالت بیا کېدی شي میزان ته لاړ شي اما که ولس یې ورسره ودبري که سیاسي عذاب یې ودبري که بالغ قوتونه یې ونه مني که خلک یې ودبري د دې بدیل څه شی یو حل باید ورته پیدا کړي یقینا یو حل باید ورته پیدا کړي ډېره زیاته مننه کور مدان سلامت اوسئ ګران لیدونکو تاسو نه هم مننه تر اوسه پورې موږ سره وئ راتلونکي بحث پورې خدای سپارو الله ومل